رسول الله ويا يا ربي يا ديكوريشن يور كړه دې يا شايسته شايسته ورسته به ان شاء الله د مخسن د شاتو ورسته به دا شاتونه وویني. السلام علیکم ګران دوستانو، اله منجم ټول به جوړ او روغ یاس او د اختر شپې ورځې به په خیر تیریږي. نو یو ځل بیا د خیر سره راوتلی د کندهار په ښار کې او چارسو بازار دی فکر کوم. نو خوبه ګرځېږو، دا د اختر شپه به په تاسو ووینو چې د اختر شپه څنګه خلک لمانځي د کندهار په ښار کې. نو تاسو بیا د ښکاره وده یم دغه دي دا شار دیا تاسې وضعیت وګوري چې تېره شپه هم راوتلی وم، نن هم راووتمه. بیخي راشوکش زیات دی، سوداوې شروع دي. خوراکونه شروع دي. نو ما خپل سوداوي خلاص کړی دي، نن تاسو لپاره راوتلی یم. فرک شان دي، نو هیڅ کار هم نن زه نه لرم، دغسې په دا ښار کې دورې دورې ګرځم. چارسو چوک ته نږدې شوم. دغه ځای کې لا لږ څه رڼا ده، اچېر وار یو څه توره شپه وه. شناخته پر راپېر شو. جوړ په خیر څنګه چې کرانیسي خدا غي. نو زم بس پکښې ګرځم. صاحب څنګه یې؟ جوړ یې؟ په خیر یې؟
دا د شار وضعیت دی. او زده ته بیرته بیا رالمه ګوره، زما د ساعت فکر کوم دغه خراب و، بیټری خراب وه. بچرې دی هسه یس بیخي ډېر مننه. خیر نور نو دا دی موږ د ګڼې ګوڼې څخه راووتو نوي سړک ته راغلو. دلته نو بالا هېڅ شی نشته، نور به زه د کور پر طرفه الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب اهديني يا ربي يا من هو مرشدي. ما شاء الله شا ديكوريشن يور كړي دي يار شایسته شایسته بیرغونه زړولی دي. نو دا د اختر د شپې د ورځې شاټونه دي چې نو مخسن د خیر سره بیا بله ویډیو هم درته جوړوم. نو د هغې وروسته به بیا انشاءالله د مخسن د شاټو وروسته به دغه شاټونه ووینئ. نو اخیری روژه ده، احمد ولی خان چوک دی. ما هم دا دي شیدې مې راواخیستې. نو هغه د ښار وضعیت مې درباندې ولیده د اختر. خدای پاک دې وکړي چې ستاسو خوښ شوی خوند مور باندې اخیستی او موږ هم پکښې وګرځېدو، پته یې هم ولیدی. نو نور راغلم کور ته. تاسو ته ښه وخت او بای بای.